احمد شیبر یم په ازادي سټوډیو کې ستاسو کوربه شی چاري. د القاعده شبکې یو غړی چې په افغانستان کې د طالبانو په ګټه جنګېده د امریکا په متحده ایالاتونو کې له زندانه خوشي کیږي. جان وکرلینډ په امریکا کې زیږېدلی، په افغانستان کې له القاعده شبکې سره یو ځای شوی او اوس په مشهور ډول ازادېږي. دی وروسته له 12 کاله زندانه په مې میاشت کې خوشي کیږي. په ویرجینیا کې فدرالي محکمې پریکړه کړې چې جان وکرلینډ به تر بند وروسته درې کاله تر څارنې لاندې وي. په دې درې کلنې مودې کې به دی د څارونکي ادارې له اجازې پرته انټرنیټ نه کاروي او د بنسټپالو او ترهګرو ویډیوګانې به نه ګوري. لینډ په امریکا کې وزیږید، په یمن کې زده کړې وکړې او په 2001 کال کې پر نیویارک او واشنګټن د القاعده شبکې تر بریدونو څلور میاشتې مخکې افغانستان ته ولاړ او له القاعده سره یو ځای شو. لینډ د 2001 کال په ډسمبر کې د شمال ائتلاف ته ځواکونو لوري ونیول شو او امریکایي ځواکونو ته وسپارل شو. نوموړی په 2002 کال کې په 20 کاله بند محکوم شو، خو د دې لپاره چې ده د زندان په دوره کې ښه چلند کړی، درې کاله یې د حبس موده لنډه شوه. شمالي کوریا وایي چې توغندی وازمویه. د تیر کال په نومبر میاشت کې چې کله د شمالي کوریا د توغندیو د ازموینې راپورونه خپاره شول، د امریکا پر متحده ایالاتونو فشار راغی او واشنګټن هلې ځلې زیاتې کړې چې څرنګه کوریا ټاپو وزمه له اټومي وسلو پاکه شي. شمالي کوریا اعلان وکړ چې نوې رهبري شوې وسله یې ازمویلی. پیونګیانګ په دې برخه کې لږ توضیحات ورکړي او معلومه نه ده چې دا توغندي کله توغول شوي، خو کتونکي وایي چې داسې نه ښکاري چې دا دې د لرې واټن توغندیو ازموینې ته بیا ستنېدلې وي. په داسې وضعیت کې چې پر شمالي کوریا لا هم بندیزونه لګېدلي، زه فکر نه کوم چې شمالي کوریا دې بالستیک توغندی ازمویلی وي. زما په باور شمالي کوریا د لنډ واټن رهبري سوی توغندی تجربه کړی دی. د پیونګیانګ ازموینه د امریکا د ولسمشر او د شمالي کوریا د مشر تر لیدنې کتنې وروسته لومړۍ وه. ده د ولسمشر ډونالډ ټرمپ او کیم جونګ اون سرمشریزه په فبروري میاشت کې د ویتنام په پلازمینه هانوی کې ناکامه شوه. تېره اونۍ کیم وویل چې ښاغلی ټرمپ د خبرو د ادامې لپاره ښه چلند ته اړتیا لري. د نړۍ د سترې ډیموکراسۍ هند د روانو انتخاباتو دوهم پړاو نن پیل شو. په هند کې نږدې 900 کسان د رایې ورکولو په شرایطو برابر دي چې له دې ډلې به تر 150 میلیونه ډېر کسان په دې دور انتخاباتو کې برخه واخلي. د رایې ورکولو په دې پړاو کې د جمو او کشمیر په ګډون په 12 ایالتونو کې خلک رایې ورکوي او وو ورځې به دا بهیر دوام وکړي. دلته په لویدیز بنګال کې د رای ګنج په سیمه کې امنیتي ځواکونو د خلکو یوه ډله خوره وره کړه. مسؤول کسان د خلکو له لورې د یوې لویې لارې د تړلو لپاره لاس په کار شول. د راپورونو له مخې خلکو لار وروسته تر دې بنده کړه چې یو شمېر کسانو د دوی د رایې ورکولو کارتونه واخیستل. هندیان د انتخاباتو د دویم پړاو په ترڅ کې نن سهار د رایو اچولو مرکزونو ته روان شول. دا دور انتخابات به په تامیل نادو او کرناتاکا ایالتونو کې مهم دي. په دغو ایالتونو کې که چیرې کانګرس او متحدانو یې ډېرې رایې وګټي، دا به پر ټولو انتخاباتو اغېز وکړي او ښایي د دغو ایالتونو رایې دې ته لاره پرانیزي چې د صدر اعظم نریندر مودي په مشرۍ بهاراتیا جنتا ګوند ماتې وخوري. د پیرو پخواني ولسمشر الن ګارسیا ځان واژه. د چهارشنبې په ورځ چې کله پولیسو د ده پر کور چاپه واچوله او هڅه یې کوله چې دی ونیسي، د ځان وویشت، بیا یې په روغتون کې سا ورکړه. پولیسو غوښتل چې 9 کلن ګارسیا د اداري فساد د یوې دوسیې په تور توقیف کړي. د الن ګارسیا د مړینې خبر د ده ملاتړې ویرجن کړل. دوی د چهارشنبې په ورځ په پلازمینه لیما کې د روغتون مخې ته له پولیسو سره اخو ډب وکړ. د خپلې کوټې ته ولاړ چې ځان ووژني. دغو چارواکو د ووژو دی د دې هېواد تر ټولو روڼ اندی و. ګارسیا د پراګون مشر چې یو خلور سړی و، له 1975 کال څخه تر 1990 میلادي کاله پورې د پیرو ولسمشر و. بیا په 2016 میلادي کال کې هم د یوې بلې 15 کلنې دورې په مخه ولسمشر سو. د برازیل له اودی بریش شرکت سره تر څو تړونونو وروسته له ګارسیا تحقیقات شروع شول.
دې شرکت په 2018 میلادي کال کې په ښکاره ومنله چې د رشوت بدل کې ګټور تړونونه کړي دي. ګارسیا پر ځان لګېدلي تورونه رد کړي وو. Lo que yo no puedo aceptar y rechazo tajantemente con el derecho de اووس یو پزړه پوری خبر د روسي پلری ختیس کې د کام چات کا د سیمه خلک یو سپین یش حیرانه کړي. دا قطبی یک لخپل اصلي ټاټو 200 کیلومتر لری دلته راغلي. د په ډوډۍ پسې سرګردانه دی د سیمه خلکو د همدې لپاره کب ورواچو. په کامچاتکا کې چارواکو ویلي دي چې دا خرس بدل ته هوسا شي بیا به په هلیکاپټر کې بیرته خپل اصلي ځای ته ور ورسوي. دوی داسې اټکل کوي چې د یک تر دې ځایه 200 کیلومتره لار وهلې او د په شمال کې د چوکوت کا د سیمې دی. مننه چې تر دې دمه را سره وي. دا خبرونه د ازادي راډیو .org ویب پاڼې سربیره په فیسبوک کې هم تر سره شریکوو. په مخه مو شه.